خوښه خوشحالي وای لاس تر غاړه زه و یار وای ښار د کندهار وای ښار د کندهار وای ټول وطن ګل وای نه غماز او نه غیار وای ښار د کندهار وای راځه ټوکټکې هلکه نورالله تاسو ورسه دروازه ته وګورئ چې څوک دی څوک یې ټکوي څوک راغلی ښه اوس چې سپا نور ځه هلکه نورالله پلار دې چېرې دی زما زوم چېرې دی هغه ورته راشه خسر دې راغلی و څوک و ستا افسر و څه ویله اول ده ته راووت نو تا ورته وایي چې دی دی چا درته وایي چې ته ورته ووایه سړی څه وکړي چیرې پټ شمه خوا راغله کومې خوا ته اوس سړی ولاړ شي هوښیاره و چیرې پټ شمه هوښیاره تورې ولاړ شم خدای مې راګرځوي چم وکړمه دیواله واړم که څه شي وکړم کومې خوا ورته وویل یاره دا هلک خدای ځم په خونه کې پټېږم خونه کې پټېږم یعنو خونه کې چې پټ شم خونه کې راپسې راغلی خدای دا پر ځان واچوم ولاړ به شم خدای داسې نه چې راخبر شي یو دا لیونی که پر سد و ته بلا و ټکر یې راسره وکړي یو زوم مې هم نه راووتی یا بل هم نه راووتی دې ته ما لور ورکړه د انتظار یې عمل کړم لاړم بالا ګرمې د طاقت نه کیږي یاره بیخي دغت دی داسې دغت دی سړی اوس څه شي وکړي یاره څه شي وکړم شی دا شی نشته نو څه شي وکړم سرجان علي ته ودرېږه اوس سرجان صاحب ته وایي د هغه سره یو څه ډر وم طاقت نه کړي اوس سره ولاړم څوک مو دغه رابسي اوه سرجانه په خیر علي په خیر په خیر په خیر څنګه ښه جوړې په خیر خیرات دی څنګه ما ولا دې غټ کړی شو چې راغلی ته راسه دغه وکړو یو غېږ وباسو ولا نن بدن داسې ښکته کړه نو غېږه باسو ما راسه غېږ نو خو راسه ګراټه وکړو ګراټه به وکړو د خلکو څه وشرمېږه هغه وایي دا څنګه زوم دې چا ته ورکړی ولې ولاکه بل زوم ولاکه سر ته راوځي موږ هم درته وتلې ولې بیا ځې ته راسه کښېنه ته راسه کښېنه رښتیا مه درسم کوم دا ښه دی شان مې راولي سپېږی سړی یم زه رښتیا څه کوم څه ما نو خو د ورشام نه کې سره بیا شو دا سم کښېنه ته اوس څه بله د پخوا زمانې زمان دغت مو کړی شکه د پخوا زمانې زمان چې نه وه او غږ ونیسه د پخوا زمانې زمان چې نه وه چېرته به خسر نه وي لیدلی که تاسو باندې ورکلی به دلته راشه زما سره پیس پیدا اوس ساعت یو ډره دی او پیس دی ما سره ډره وایه دغت دی نو تمزولو سره دې کښېنه لږ قرار نشته دغت زه څه شو وکړم زه ځم بل غږ ونه لرې ښه څه ووایه نو چېرته اوس دا شکه وله ته وه ښه اوس ستا ګراټیا شه ما ته ولې راسه خو هم چکه وکړو بل شی به چکه وه کنه لکه اوس په لاس ستا مه راخرابوه ښه خدایي مو چې ما خراب راسه به یوه پښه تڼه سره که تړ ته اوس څه بلا زه دا تړه سره څه نو خو راسه د بام سره سره غورځې استغفرالله دا سر دې را خراب نو خو راسه د مرغه ورې به دا خوا مې مرغه هغه به دې هم سرسامه کړي اعصاب دې خراب کړي راسه وپیسمک راسه ترېشه سره سره زغلې ترېشه وګوره ترېشه موږ ته ځینې خلک یې موږ یو کار تو هغه ته نه کړو چی شکایت نو خو راسه ما د مرغه ورې یا د بام سره سره یا د توت سره سره وغورځېږه لږ وشرمېږه ته ګوره هغه ګله د ګوره هغه دا څنګه زوم دی دا کوم وایي لور کړی ده لکه راته تېر شوم دولت څو بلا ته اوس سرسامه دې کړم یو ولې نو چشتې سرسامه کړه ته راسه یو واکس واخلو ما څه کې ورته ته اوس څه بلا بدن دی نو ولې زما بدن مې ځوان دی راسته ما سکان و سکان زموږ بس ځواني چې نو خلاص ګراټه وکړو سره معلوم ستا ښه بدن یې که زما
لکه تیر شول تا سره معلومه تیر شول لکه ولا اوس د لاس یو تک خطر دی تیر شول نن بیا سره معلومه خو سر جانه اما تیر شول سلا د لاس نن نظم اما تیر سره انا خلاص سره سره خو نه نظم انا خو دا بان سره سره خو ورته سترګې زوم سره ما تیر یو اوس بچا فلا ولا یا تر دا بان سره خو بس صبر لا تیش پاره اما تیر سره یا غات نه مش څوک ها مش څوک نه خو زما دوام جرابه ده اما زم خسر برای زم خسر نو ولې پټیږه نو خو سرجان نه سرجان سره پټیږه لا څه زما ساګه تکرار تیارې کوي خلاص ویل چریه شم دا شامل وایي زره مر سره سمو ته خو نه سره زه ګناه نه بلا خو نه کړم سم خو راس زر در سم کوم دا ته وښه نه سم نه راس دا زره در سم کوم نه دا څه کوم ما ساده خپل خراب شالتي زه د تدبیر ورکم دا خو دا سره هیڅ ښه اړیکه لري نه یو بل ورسره اوس دا څه بلا دی ته د الله هدایت وکړي اوس موږ څه وکړو وایي راسه کراټه راسره وکړه اوس مې د خسر و د زوم کراټه چیرې وه موږ سپین خلک یو دی وایي راسه کراټه راسره وکړه خیر بیا غواړه الله دې هدایت ورته وکړي هلکه هدایته راسه داسې به وکړې ته واشه یو ډبه ده د څو اوبه به راوړې ته واشه لمانځه وخت دی زما ته ځم ښه یو چسپانجي سره راوځغله وه ښه